نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. عزانو د الله رب العزت ارشاد دی فرمائی د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیہ وسلم فبارکی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین ما چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام را لیږلی دی دنیا ته دی د ټول عالم د پاره رحمت دی د ټول عالم د پاره نبی دی او د ټول عالم د پاره تر ټول اخرنی نبی دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمای انا آخر الانبیاء زه د تمام انبیاء و اخرنی نبی یم وانتم آخر الامم تاسو د ټول امتو څخه اخرنی امت یاست. زما بعد بل نبی نراځي او ستاسو بعد بل امت چې دی هغه نراځي. عزیزانو خبره داسې ده چې زموږ د پاکستان د سپریم کورټ چې کوم چیف جسټس دی د قاضي فایض عیسی په نامه باندې دې سړي د ختم نبوت یو ډېره لویه خبره چې د هغه مشکوکه کړله. ختم نبوت یې دومره تاوان ورسوي چې څومره تاوان قادیانیان رسولی سي، څومره تاوان د دین د اسلام د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم دشمنان رسولی سي. خبره داسې د عزیزانو یوه خبره به مخکې وکمه چې په پاکستان کې تر ټولو لوی دروغ دا دی چې دا ملک اسلامي دی، قطعا اسلامي ملک نه دی. او تر ټولو لوی رښتیا په دنیا کې دا دی چې پاکستان اسلامي ملک نه دی. که څوک دعوه لري دا دروغ دی، دا فراډ دی، دا دوکه ده، دا چل دی. ولې؟ وجه دا د عزیزانو چې په دې وطن کې د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت لپاره به موږ خیرات غواړو. که دا اسلامي ملک دی، دا د اسلام پر نامه جوړ سوی دی او د رښتیاو په دې کې اسلام دی، نو په دغه اسلام کې بیا ولې د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم و ختم نبوت ته دومره تاوان و نقصان رسیږي چې هغه تاوان و نقصان په هندوستان کې هم نه ورسیږي؟ هغه څنګه؟ هغه دا عزیزانو دا قادیانیان چې دي، زه مختصره خبره کول غواړم. اسی زموږ د ختم نبوت د بزرګانو، زموږ د علماو د خاصه نن ورځ چې دا هغه به خامخا د ختم نبوت په حواله لمانځل کیږي او خامخا به د ختم نبوت مجلس و خبرې چې دي هغه کیږي. خبره داسې د عزیزانو چې د مؤمن د پاره تر ټولو لویه خبره د الله وحدانیت دی. د هغه څخه معباد د مؤمن د پاره تر ټولو لویه خبره د پیغمبر علیه الصلاة والسلام رسالت او ختم نبوت دی. اوس که چیرې خبره دا ځای ته راورسېدله چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کوم نبوت دی دا منمه، ولیکن چې آخرنی دی دا نه منمه. لکه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام رسالت نه منل څومره لویه ګناه او کفر دی، دا ختم نبوت نه منل هم دغومره لویه ګناه او کفر دی. پاکستان کې بوټو دی الله پاک جنت عدن نصیب کړي چې هغه د ختم نبوت یو ډېر لوی خدمت چې دی هغه وکړي. هغه خدمت تر نن ورځې د پاکستان په آئین کې نوشته دی، لیکلی دی، د آئین یوه حصه ده. لیکن خبره داسې ده عزیزانو چې دغه آئین کې قادیانیان دا د اسلام په نامه خدمت نشي کولی، د اسلام په نامه خدمت نشي کولی. په جهان کې قادیانیان د احمدیانو په نامه خدمت کوي، د احمدیانو. و چې نه وي عیسایي و نصراني و یهودي و یو بل ایمان اسلام راوړي، دغه احمدیان ورته ولاړي چې موږ مسلمانان یو، موږ احمدیان یو، لهذا راسه زموږ سره مجلس، زموږ سره ناسته، زموږ په دا مجلس باندې راګټ سه. څومره لوی فراډ دی او څومره لویه دوکه ده عزیزانو.
نو خبره داسې ده چې قادیانیان یو تفسیر لري د تفسیر صغیر په نامه، لا شپه خبره سر را سره خلاص کړي، د تفسیر صغیر په نامه، او په هغه تفسیر کې د قادیانیانو تحریف کړی دی. تحریف دې ته ویل کېږي لکه چې یهود را ولاړ سو په تورات کې تحریف وکړي چې کوم د الله له جانب راغلی و هغه یې لرې کوي، د دوی بادشاهانو غوړانو مالدارانو چې په څه غوښت هغه به پکې نوشته کوي. دغسې انجیل را واخله هغه هم داسې دغه نصاراو تحریف ورپکې وکړي، د ځان یې خبرې ور واچولې. داسې قادیانیانو هم و قرآن ته د ځانه خبرې او بیا را ولاړ سو چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې الله فرمایي و خاتم النبیین، چې الله پاک د پیغمبر علیه السلام مبارک وایي چې دا آخرنی نبی دی. د دې آیات د دې تشریح دا خلکو هغه نه ده کړې چې کوم الله او رسول چې دی هغه موږ ته فرمایلی دي. دا اوس کې یو کلیپ د مدینه شریف څخه چاره واستوي، په هغه کې یو ملا دی، هغه سره یو کتاب ورسره دی، انجیل په پښتو کې دی، پښتو کې انجیل دی، بیا ورسره اسکشنی یو فطري رقم شی دی. دلته انجیل خپل ویلی سي و یا کې ویلی سي وی وایي کې نه سي ویلی، خالي ورته ګوره دلته په پښتو کې تا ته تفسیر کوي. دا زموږ نوي ځوانان، دا زموږ د کالج د یونیورسټۍ ځوانان دا په تعلیم کې دومره مستغرق دي چې د الله یقیني کتاب، د الله له جانبه غالب کتاب، د الله له جانبه راغلی یقیني کتاب چې هغه قرآن دی هغه نه وایي. کوشش یې دا دی زه تورات ووایم، زه انجیل ووایم. یو سړی خپل پلار نه پیژني، د بل د پلار ریسرچ کوي، تحقیق کوي، پلټنه کوي. یو سړی خپل نبی نه پیژني، د نور انبیاو په باره کې فکرمند دی، خپل کتاب نه پیژني، د نور کتابو په باره کې فکرمند دی. دا وشال دی که بیوقوفه دی؟ دغه اوس ګورې دا ډېر لوی دوکه او فراډ را روان دی. دا ما ته چې کله په موبایل کې یو شی را ډاونلوډوو په هغه کې ما ته لره هغه اشتهار راځي انجیل شریف، دا را ډاونلوډ کا، دا وګوره، دا مطالعه کا، په دې سر خلاص کا، او په دې کې دا لیکلي دي الله فرمایي په قرآن کې چې عیسی علیه الصلاة والسلام ما بغیر د چا، بغیر د بابا پیدا کړی دي، د بیبي مریم څخه. او په دغه انجیل کې لیکلي دي چې د عیسی علیه السلام بابا پلانی سړی دی. اوس د قرآن او د انجیل څومره فرق سو؟ انجیل حق دی خو په خپل وخت کې ولو، او بیا په انجیل کې تحریف وسو، خلکو د ځانه خبرې ور واچولې د ځانه. اوس په دا خبره تا څوک خبرې چې دا خبره د الله د رسول له جانبه ده؟ آیا که د دې ظالمانو د جانبه دا به تاسو علما خبرې؟ د علماو لمن ونسئ، د علماو لمن ونسئ. که نه په خدای دې مې قسم ایمان به درڅه تللی، اسلام به درڅه تللی، کلمه به درڅه تللی، او په قبر کې به په خبر شي هلته خبرېده و تا ته پیدا نه کوي. نو خبره دا ده چې دغه تفسیر صغیر په نامه دی په دې کې تحریف کړی دی. بیا پر د باندې مقدمه وسوه چې دا د دې مبارک ثاني داسې یو نوم دی، قادیانی دی. بیا هغه ګرفتاره سو، 12 میاشتې په جیل کې و. بیا کیس شروع سلو، کیس چې شروع سلو، هله قاضي فایز عیسی الله پاک دی هدایت ورته وکړي، که هدایت نه الله دې د ابدالابد دپاره تباه کړي. موږ خدای اراده وه چې قاضي را روان دی، دا ډېر زورور چیف جسټس دی، دا په پاکستان داسې ګلې ګلزار کې ستاسو یاد دي چې دی و کوروالا په عدالت کې واره بیا چیرې کیسونه ورباندې ول. په خدای قسم د دراغه لا زیات د ذلت وړ ولو. موږ ناپوز، موږ دا خیال و چې یو قاضي دی داسې دا به سپریم کورټ جج ولګېږي، دا به داسې پاکستان ته روڼا راولي. هغه د قادیانیانو زوی غلام د هغو خادم چې دی هغه وختی. ستاسو یاد دی که یا چې دا سړی به ګرځېدی کیسونه ورباندې راپورته سوي ولو، موږ ول د ده سره ظلم کوي. نه ظلم نه ولو، هېڅ ظلم نه ولو. دا سړی را ولاړ سو د الله او د رسولو د قرآن او د ختم نبوت سره ظلم کوي، نو د ده سره ظلم څه بده خبره ده؟ دی را ولاړ سو، علما ټول د ده په دربار کې پیش سولو، عدالت کې پیش سو. یو خدا جج هم ځان تر نبي کم نه بولي، د ده پر مخ به غږ نه لري، خبرې به نه کوي، سر به نه ګورئ، ټوخی به نه کوئ، ګایېږې به نه. ولې؟ وایي جج ناست دی. جج الله و دې جج ته دوزخي ویلی دی. نو علما ټول ورته پیش، سلفیان، بریلویان، دیوبندیان، دغسې مطلب نور 12 علما ورته پیش سو. چې پیش سو ملایانو ته ویلې ول په قانون زما سر خلاص دی، ما ته به سر نه را خلاص وي، دا یو. او پاته خبره دا سوه
وای مولوی صاحب د اسلام تعریف وکړه، د اسلام تعریف وکړه. موږ راغلي چې شنو زه خو دې له راغلی یم چې زه دا کیس لړاوم، دا کیس کې ستا سر در خلاصوم د دین او د اسلام د لارې څخه. تا ویلې په قانون زما سر خلاص دی او بیا راولاړ شې ما ته د اسلام تعریف وکړه. څومره ظالمان دي دا چې په نشه کې د کرسۍ راسي، الله به دې داسې ذلیله کړي، داسې ذلیله کړي، داسې ذلیله کړي لکه ستا هغه تللي پلرونه نیکهګان چې څومره الله ذلیله کړو پر دا لاره باندې. څه کوې؟ موږ ته تر هر څه، موږ ته تر وطن محمد رسول الله محبوب دی، موږ ته د دې وطن تر آیین تر قانون محمد رسول الله محبوب دی. پرېږده دا ستا خبرې پرېږده چې زما دپاره به اول وطن یې. هېڅ وطن دا رقم دی په عربو وطنونه د محمد رسول الله پر یوه چادر قربان دي. څه وایه؟ دا خبره خو نه ده. نو راولاړ سو بیا دا فیصله وکړله چې قادیانیان په چاردیواري کې څه کولی شي؟ هلته د خپل تفسیر پرچار کولی شي، ویلی شي، تفسیر یې کولی شي، ترجمه یې کولی شي، خپل چې کوم مطلب شریعت دی هغه کولی شي. نو ملایان ورته ویلې ول د دې خدای مثال دی لکه یو سړی دا خبره وکړي چې الله پاک ته نعوذ بالله په بازار کې شکنځا نه ده جایزه، ها په چاردیواري کې دی وکړي. لعنت دی پر دې قانون د انګریزانو زامنو. بیا وایي دا د دې مثال دی ملایان ورته ویل لکه یو سړی چې وایي څوک په بازار کې نه وژني، ها په چاردیواري کې وژلی شي. دا جایزه ده؟ داسې دا ستا خبره چې ته په بازار او په پاکستان کې دی د باندې دا مجلس نشي کولی، په خپلو مجلسو په خپلو چاردیوارۍ کې کولی شي. تف لعنت پر داسې قضاوت، پر داسې جج او پر داسې قاضي. تف لعنت. دا اسلامي ملک دی، د اسلام په ملک د محمد رسول الله د ختم نبوت لپاره تا ته زارۍ کوو؟ هېڅ زارۍ مارۍ نه غواړي. ته به هم د لوی رب په دربار کې پیښېږي، موږ به هم د لوی رب په دربار کې پیښېږو. صحیح سلو؟ نو خبره داسې د عزیزانو دا قادیانۍ په خپله وایي وایي موږ د خدای هغه خدایي منو. دا د دې قادیاني دا دی چې نبي بولي نعوذ بالله استغفر الله د قادیانو هغه یو 13 کاله مخکې تېر سوی دی. هغه وایي موږ د خدای هغه خدایي منو. واورئ دا خبره واورئ، دا د کتاب خبره ده. خلکو د ملایانو سره نه لګېږي نو د خبرو سره هم نه لګېږي. ما په ډبرو وولئ، ما د مځکې ووایي، ما پر ما باندې دا ټوله جابه خالقه. خو زما خبره به راسره منې، خبره به راسره منې، ولې زه خبره د محمد رسول الله مبارک کوم. دا قادیانۍ وایي په خپل کتاب کې وایي موږ د خدای هغه خدایي منو چې کوم چا په قادیان کې خپل یو رسول راواستو. موږ هغه خدای منو چې کوم خدای په قادیان کې خپل یو رسول راواستو، خپل ځان ښایي. او پیښه څنګه سوله؟ پیښه داسې سوله چې په لاهور کې په یو باتروم کې د الله په عظیم فضل مردار سو. دا به نبي په خدای قسم که نبي راتللی د پیغمبر علیه السلام وروسته نو هغه د ابوبکر صدیق حق و، هغه د حضرت عمر فاروق حق و، هغه د حضرت عثمان حق و، هغه د حضرت علی کرم الله وجهه حق و، هغه د امام حسن حق و، هغه د امام حسین حق و. نو چې هغه ته الله پاک نبوت ورنه کوي، د نبوت دروازه بنده سوله، د ابدالآباد دپاره بنده سوله، نو ته د کومې خوا رایلی؟ د دې داسې مثال دی لکه یو انسان، یو باچا، یو نیک، یو ښه سړی د هغه پر دربار باندې یو سپی کښېني وایي زه د ده نایب یم. دا لا والله کوچنۍ خبره ده لکه دا سړی چې وایي زه نبي یم. په څنګه شان کې نبي یم؟ محمد رسول الله آخري نبي دی، آخري نبي دی، آخري نبي دی. کمې وژنې، کمې سوځئ، کمې بندیان کوئ، کمې ټوکړې ټوکړې کوئ، هغه لوی رب دې د ازمایش هر مسلمان وساتي. فلا اله الا الله محمد رسول الله کې یو بیشته پر شاته سو. دا زموږ د الله سره وعده ده، دا د پاک نبي محمد رسول الله سره زموږ وعده ده. دا د دروغ قادیانۍ نبي چې ځان ته وایي دا زموږ د هغه سره وعده ده. خطاوز یې منه. نو بیا خبره داسې د عزیزانو پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي انی عبدالله، زه د الله بنده یم، وخاتم النبیین، زه اخرنی نبی یم، انا آخر الانبیاء، زه د انبیاو څخه تر ټولو اخرنی یم، وانتم آخر الامم، تاسو تر ټولو اخرنی امت یاست. انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، زه اخرنی نبی یم، زما بعد نبی نه راځي.
ان رسالة والنبوة قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي. رسالت نبوت لاړې منقطع سره، هیڅ نبی او رسول نه راځي. او که ته وایې چې عیسی علیه السلام به د پیغمبر علیه السلام د امت په شان راځي، بیا به د چا؟ بیا به د انجیل خبرې نه وي، بیا به د قرآن خبرې کوي. دا زموږ ایمان دی، دا زموږ اسلام دی، دا زموږ کلمه ده. د ختم نبوت لپاره به هر سړی تیاري. دا زه تاسو سره وعده اخلم، وعده ده، د ټولو وعده ده. پر شا به نه راځو، کمې سرونه تلل، کمې بچان تلل، کمې اولاد تللی، کمې کور تللی، کمې اهل تللی، کمې عیال تللی. زموږ ستا سره وعده ده یا الله، زموږ ستا سره وعده ده، موږ به د محمد رسول الله سودا نه کوو، نه کوو، نه کوو. دا زموږ وعده ده. الله دې د ازمایښت وساتي، الله دې د امتحان وساتي. نو خبره مې دا درته کوله چې زما او ستا په وطن کې چې نه مې اسلامي دی، نه مې اسلامي دی، او په دغه اسلامي ملک کې د پیغمبر علیه السلام د نبوت لپاره ملایان جنګیږي. او عجبه دا ده دغه ختم نبوت ته تر ټولو زیات تاوان دغه 2 نمبر مسلمانانو رسولی دی. دی چې غواړي یو کال به زه نور چیف جسټس سم، دی چې غواړي د استرالیا ویزه غواړي، دی چې غواړي د کینیډا، دی چې غواړي د جرمني، دی چې غواړي د برطانیې، د امریکې نشنلټي غواړي. د چا پر سر یې غواړي؟ د هغه نازنین نبي پر سر یې غواړي. زه به دی پرېږدم، زه به ایسپی د ځان دپاره پیشوا وبولمه. بیا دی وایي ما ته دا شان میلاویږي چې ټول لندن، ټول نیویارک، ټول ټورنټو، ټول هغه د برمنګم د جرمني راواخله، دا ټول پر نامه راړی. یا الله هر مسلمان د ازمایښت یې وساته، دا وعده ده. موږ به د محمد رسول الله سودا نه کوو، نه کوو او نه کوو. او عجبه خبره دا ده، پر دا خبرو پابندي ده چې دا ما درته وکړلې. که موبایل کې دا خبرې رالې آی ډي بلاک، که موبایل کې دا خبرې رالې تا به شاته غورځي، موبایل کې دا خبرې رالې سور ټکې درکوي الارم چې خیال کوه لرې که دا بیان لرې که. دا ولې؟ دا کاپیران دي، د کاپیرانو میډیا ده، د کاپیرانو لاره ده. به در دا ځای نیولی یو چې زړه یې غواړي په هغه خوا مې ګرځوي. خو د الله په دربار کې خو معلومه خبره ده، موږ به د نبوت سودا نه کوو د محمد رسول الله. د الله په دربار کې خو معلومه خبره ده چې موږ ته به الله پاک پر دې اجرونه او ثوابونه راکوي. خلاص شوه دا خبره. بله خبره دا د عزیزانو، دا اوس خو په ایران کې یو ډېره لویه پیښه وسوله. پیښه څنګه پیښه وسوله؟ پیښه داسې، زه دا تورې څه شارټ کاټ وایم، هغه هلته به دغه موبایل کې اجازه نشته، پر ډېرو تورو باندې پابندي ده، پر ډېرو تورو باندې پابندي ده، ویلی نه سو. خبره داسې ده، کوم چې عقلمند دی هغه د په اشارو سر خلاصوي، چې کوم بې عقل دی هغه د خپل کمنټونه کوي. د جهان خره را باندې پیښېږي، او دا ماته ته ویل د خرو څه ما ګورئ، ما ګورئ، نورې خبرې مه ښوروئ. دا سړی په ایران کې په خپله کمره کې په نیمه شپه 2 بجې بیا د 45 کیلومتره څخه یو میزایل و هر شی چې دی هغه راځي د ده په نس کې لګېږي، دی و هغه بل چې دی ملګری، نه کمره نړېږي، نه بل کېږي، نه بل کېږي، هغه هلته جنت له راځي. زه هغه بل توری نه وایم، جنت له راځي، جنت لره پر هغه بل توري باندې پابندي ده. خبره داسې ده عزیزانو، دا ولې زموږ د ابراهیم علیه السلام په ښار کې 40,000 مسلمانان، کشنې بچان، کشنې لوڼې او نارینه او ښځې هغه جنت لره ولاړو. 40,000. ولې؟ هغه وجه دا ده چې موږ د الله په لاره کې سرښندنه پرېښوله، موږ د خپل ځانونه پر اسلام سپمول پرېښول. د الله په لاره کې سر ورکول، هغه توری زه نه وایم، هغه ته چې وایي هغه به زه نه وایم. د الله په لاره کې سر ورکول دا موږ پرېښوئ، نو ځکه الله پاک نن موږ ذلیله کړلو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي تر قیامته به یو جومات د الله په خاطر، د دین په خاطر څه کېږي؟ دا خپل سرونه چې دی هغه شیندي، دا خپل سرونه شیندي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک یو ورځ خطبه وویله. ابوبکر صدیق فرمایي رضی الله تعالی عنه، ویلې ولداسې زمانه را روانه ده، یو مسلمان قرآن خوان قرآن به وایي، هغه دا وایي چې دا زمانه د هغه نه ده، دا هغه زمانه نه ده چې موږ سرونه وشیندو د الله په لاره کې. سر مې خلاصېږي؟ دا هغه زمانه نه ده. صحابو پوښتنه وکړه، ولې یا رسول الله دی زمانه راځي او سړی به مسلمان وي، هغه دا وایي چې دا هغه زمانه نه ده.
ول و هغه زمانه را روانه ده او که دغه زمانه پر چا راله پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي بهترین زمانه د سرشیندلو سرونه د الله په لاره کې ورکول هغه دغه زمانه ده د الله د ټولو انبیا د ټولو فرشتو او د ټولو مسلمانانو د خوا د لعنت پر چا پر هغه سړي باندې چې هغه وایي دا زمانه دغه نه ده چې موږ دوی پکې وجنګېږو صحیح سو مسلمان وي مسلمان هغه په دې شانو کې چې شراولي هغه پر دې تورو باندې شک شوبه کوي هغه به درته وایي دا هغه زمانه نه ده ګورئ زه د ممبر تر حده ته د اورېدلو تر حده ما ورته مکلف یو چې موږ به څه کوو موږ به د الله په لاره کې دا خپل ځان دا خپل عزت دا خپل مال نسپمو دا د چا کار دی دا د فوجانو کار دی لکه ډاکټران چې د مریضانو علاج کوي اوس فوجان خو د مریضانو علاج نشي کولی د فوجانو کار دا دی چې د اسلام چا بیخکني کوله مسلمانان یې وژل مسلمانان یې تباه کول نو دوی بې مخته درېږي دا د دوی ذمهواري ده دا لویه ذمهواري د چا ده دا د بادشاهانو ده بادشاه به درېږي چې ولې د 40 زره کشنیان بچان ماشومان هغه د اور سره مخامخ کړو ولې زما څه وس دی ستا څه وس دی زه به څه وکړم او ته به څه وکړې پاتې ایران سولو د ایران پر سر دا قرض دی قرض چې ستا په کور کې یو میلمه راغلی دی او ووژل سو ولې ووژل سو دا به له تا پوښتنه کول کېږي هلته هغه یو پوسټ چلېدی هغه یو د دوی ولاړ دی چې شرکۍ جنازه ورکوي هغه ویل د دنیا واحده خبره د موږ واورېدله چې قاتل و مقتول ته د جنازې لمونځ ورکوي قاتل و مقتول ته د جنازې لمونځ ورکوي او که ته وایې زه به غچ اخلم زه به دا کومه هېڅ والله کوکې موږ دا 40 کاله د هغه خبرې اورو داسې به وکم داسې به وکم داسې به وکم چې څه یو شی روغورځي هغه هلته په هوا کې بیرته د نسی کېدلی قطعا نسی کېدلی خو ما تا به څه کوو د الله رسول فرمایي وایي که چیرې یو سړی پر داسې حال مړ سو چې نه د الله په لاره کې سرشیندنه کړې وه او نه په زړه کې دا شوق و تمنا وله چې زه به دا خپل ځان د الله و لارې ته پیښوم بیا به په توره باندې څوک زما سر را پرې کوي که دا خبرې په ده کې نه وي د مسلم حدیث دی دی مړ سو که ملا دی په ملایک کې که طالب دی په طالبي کې که مورد دی په موردي کې که پیر دی په پیري کې که تبلیغي دی په مرکز د راویڼ کې دی مړ سو د الله رسول فرمایي د مسلم حدیث دی دا چې دی دا پر منافقت باندې مړ سو دا پر منافقت باندې مړ سو پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي که چیرې زما امت مسلمانان را ولاړ سو کاروبار یې شروع کوي خرید و فروخت یې شروع کوي تجارتونه یې شروع کړلو هغه لارې پرېښوله چې کومه د محمد رسول الله او د ټولو صحابو لاره وله سرونه شیندل د الله په لاره کې هغه لارې پرېښوله الله پاک به بیا پر دوی څه وکړي الله پاک به پر دوی باندې بیا ذلت مسلط کړي الله به ذلیله کړي اوس ګوره په ګر دنیا کې یو عرب مسلمانان دي دا یو عرب مسلمانان ذلیله دي ټول ذلیله دي د محمد بن سلمان سره راواخله بیا راځه د شهباز شریف په پرې بیا راځه تر دا بل نو تر دا بل نو تر دا ټول ذلیله دي دا د الله رسول فرمایي که تاسو کاروبارونه شروع که تجارتونه شروع کو هغه لاره مې پرېښوله چې کومه لاره د محمد رسول الله وه چې سرونه یې ورپرې کول هغه لاره مې پرېښوله الله به ته یې ذلیله کوي الله به ستاسو پر سرو ذلت چې دی هغه مسلط کوي نن یې موږ ذلیله کړي 15 کسان نه دي 10 کسان نه دي 1000 کسان نه دي ورسه ویې ګورې هغه جهنمیان 100 کسان دي ټوله دنیا یې په چکر کې اچولې ده او پزې ته پیزوان ور اچولی دی هېڅوک دا نشي کولی چې چیا پوښتنه وکړي او یا بدل جنې واخلي یا یې تر لاس ونیسي ولې کم سے کم دا خو کولی شي چې ورسې تر لاس یې ونیسي مه کوه مظلومان دي مه کوه دا د خدای بیچارهګان دي یا خالي ورته ګورو لکه زه چې پر ممبر وایم ډېر بد کار دی باچا په باچي کې وایي ډېر بد کار دی ولې نو ته خو باچا یې باچا به هم دغه خبره کوي څومره سبحان الله ډېر د الله رسول فرمایي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو ورځ خطبه ویله ول تیر کال په دغه میاشت کې پر دغه منبر پیغمبر علیه السلام وفرمایل که چا سرشیندنه د الله په لاره کې پرېښوله الله پاک به فقر پر مسلط کوي الله به فقیران او غریبان کې او الله پاک په څور سره وکړي
امر بالمعروف نهي عن المنکر پریږدي الله به عام عذاب ورباندې راولي عام عذاب. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي که چا د دین او د اسلام هغه لاره پرېښوله چې کوم محمد رسول الله موږ ته پرېښې ده چې دغه سرشندنه به تر قیامت ته جاري یو جماعت په حق جماعت چې هغه به د خپل سرونه شیندي د الله په لاره کې. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د مرګ مخکې به الله مصیبت ورباندې راولي. کوم څوک چې د لاره کې خپل ځان سپموي اسلام پر قرآن خپل ځان سپموي الله به د مرګ مخکې دا خلک په مصیبت کې واچي. او عجبه خبره دا ده زموږ مسلمانان زه د پښتنو ملګری یم د پښتنو ملګری یم او د ټولو ملایانو خادم یم په اسلام هم خوا بدوم په پښتنو هم خوا بدوم او زموږ ډېر پښتانه داسې دي هغه خالي په پښتونوالي خوا بدوي. هغه د ختم نبوت مسله راله زموږ ښکار نه دی. هغه چیرې بیا د بل سرشندنه مسله راله وایي دا زموږ ښکار نه دی. د یو چا سره خو به دغه لارې په کشمیر کې نه ده جایزه دا خبره یو طرف د هندو دی بل طرف د مسلمان دی ستا ستا او بیا دلته چې کومې خبرې روانې دي یو طرف ته جهنمي دی بل طرف ته مظلوم جنتي دی دغه هم نه دغه خبره د خلکو د ملایانو څه دومره بد کېږي اوس یې د دې لارې څه نفرت کېږي. لاره خو په قرآن او په حدیث ثابته ده. مؤمن به مؤمن په دې خبره چې هغه د الله او د رسول ټولې خبرې مني هغه به د الله او د رسول ټولې خبرې مني. الله پاک دی چې دا کم سړی جنت تر ولاړی د ایران د لارې څخه الله پاک دې د وینو هر قطره د اسلام د غلبې سبب وګرځي د مظلومانو د غلبې سبب وګرځي چې دا کم ظالمان دي د هغه د نیست و نابود سبب وګرځي. هسې غښتلی سړی و هسې اوریجنل مسلمان صحیح سلو څنګه ښایسته زامن یې قربان کړو. کوروالا جنازې ته ولاړه ده ورته ویلې ول چې دا په غزه کې څه مسلمانان تللي د جنت طرف پر هغو ټولو سلامونه در سره وایه پر هغو ټولو سلامونه در سره وایه. موږ خو اخته یو د دنیا په خبره به دا بانه مې ده بس موږ خو چې لرې یو زموږ یې په څه نه دعا کولی شي که نه شي کولی دعا کولی شي د میډیا د لارې خو څه کولی شي بیا ولې نه کوي په دې خبرو به نه کنې بیا به الله د رښتیا او میدان راولي موږ به پکې پیل سو. الله پاک دې جنت عدن ورنصیب کړي الله دې تر عرش لاندې سایه ورنصیب کړي الله دې خپل دیدار ورنصیب کړي الله پاک دې هغه جنت ورنصیب کړي چې کوم محمد رسول الله یاد کړی دی. الله پاک دې د مظلومیت په خپل دربار کې قبول کړي چې کوم چا دا ظلم سره کړی دی الله دې هغه جهنم ته ورسوي چې فرعون نمرود شداد ابو جهل د دې پلرونه چې چیرې دي الله ته دې الله ورسوي او چې کوم مظلومان تللي دي الله پاک دې د هغو ټول قربانۍ قبول کړي. کم زخمیان دي الله پاک دې جوړ کړي کم بې کوره سو الله دې د جنت کورونه ورنصیب کړي. الله پاک دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ هم دغه لاره خپله کړو دا لاره به ختمه سو. بله خبره دا د عاجزانو د جمعې د لمانځه په حواله لږ خبره درته کومه. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي د ابو داود حدیث دی کله چې یو سړی د لمانځه په لوري را روان سي او داس وکړي لمانځه را روان سي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي دا داسې مثال لري لکه حاجي چې احرام وتړي حج له روان سي څو اجرونه دي چې لمانځه را روان سي په صحیح معنا اودس وکړي د جمعې په ورځ غسل وکړي مردار نوکان مردار بیشتان مردار پښې مردار کالي مردار پټو دا ګرده وغورځوي بیا لمانځه راسي د الله رسول فرمایي دا داسې دی لکه حاجي چې احرام وتړي او حج له روان سي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي کوم سړی چې لمانځه را روان سي چې دی رسته قدم پورته کوي یوه نیکي الله ورکوي او چې چپه قدم کښېږدي یوه ګناه الله ورمعافوي یوه ګناه. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کله یو سړی لمانځه را روان سي الله پاک داسې ورته خوشحاله یي لکه بابا یا ورور یا زوی یا خاوند د سفر را روان یې دا قریبان څنګه ورته خوشحاله زما بابا زما زوی زما خاوند زما ورور دا را روان دی له سفر څنګه خوشحاله الله پاک زما او ستا لمانځه ته داسې خوشحاله. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي کوم سړی چې د جمعې لمانځه ته حاضري نه ورکوي هېڅ عذر نه لري د جمعې لمانځه ته حاضري نه ورکوي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي زړه مې دا غواړي
چې زه یو سړی مخ ته کم هغه د جمعې لمونځ ورکړي ورسم پر دا کورو وګرځم د زنانو د ماشومانو سه علاوه هغو باندې خو د جمعې لمونځ نشته پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې جوړ روغ کسان هغه ځوانان چې هېڅ عذر نه لري و کور ته هم ور واچوم دا دی چې ژوندی دی و ده ته هم ور واچوم زړه مې دا غواړي دا څوک وایي دا د الله رسول فرمایي څومره ډېر خلک دي د جمعې لمانځه ته حاضري نه ورکوي څومره ډېر خلک دي د جمعې لمانځه ته حاضري نه ورکوي علاحده یې په دا ورځ پروګرام جوړ کړی دی زه به په پکنیک ځمه زه به داسې په بانډار ځم موږ داسې ساعت جوړ کړی دی مه کوه یاره جمعه خو د مسلمانانو یو ډېر لویه د جنت ورځ ده جمعه خو یو ډېره لویه هغه الله پاک فضیلت ورکړې ورځ ده او ته ځې دا ورځ دا شاته غورځې د الله رسول فرمایي زړه مې غواړي چې ورسم ده ته هم او د ده و کور ته مور ورواچوم د مسلم حدیث دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي کم سړی بغیر د عذره 3 جمعې حاضر نسلو یوه جمعه پروا نه لري دوې خو دی 3 جمعې پرله پسې جمعې لمانځه لره نه رالی د الله رسول فرمایي دا منافق دی دا منافق دی او دا منافق دی که زه و تا ته د منافق ووایم ته و ما ته څومره لوی جنګ به جوړ سي والله که باچا هغه سره خلاص کړي والله که ملکانو خانان سره خلاص کړي دلته د الله رسول و دې ته منافق ویلی دی اوس پسې چمپه کوو او بیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي وای کم سړی چې 3 جمعې لمانځه ته حاضر نسلو الله د ده په زړه باندې یو سټیمپ ور ولګوي د غفلت ولاړی دا سړی لکه کافر چې غافله دی د الله او د رسولو د جمعې د لمانځه څخه دی هم په هغه غافلانو کې ولیکل سي دی هم په هغه غافلانو کې ولیکل سي نو لهذا ډېر داسې مسلمانان ستا هغه جمعې ته حاضري نه ورکوي د جمعې لمانځه ته حاضري نه ورکوي او د جمعې لمونځ خو فرض دی فرض دی فرض دی په ښار کې ولې به یو مسلمان د جمعې د لمانځه څخه ځان باسي او بیا حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام له دې خبرې سخته نفرت کېدی چې یو سړی مجلس لره راسي مجلس خاص کر د جمعې خاص کر د عیدګاه رالی ناوخته رالی بیا د خلکو تر وژو پښې اړوي دی ځان مخته مخته کوي د الله رسول سخته نفرت کېدی او بیا به ویلې چې دی ول دا ته چې د خلکو تر وژو پښې اړوي دا په اصل حقیقت کې د جهنم د پاره ستا پل دی پل ته در دا پله و جهنم ته ځان ولاړی دا مه کوئ ځانونه بزرګان مه کوئ چې راشي په ټووار کې بیا تللی په کور کې ناشې دې خبرو اجازه نشته یو سړی پر لاس بجې رالی دا هغه حق دی یو سړی پر سوال لاس رالی دا هغه حق دی یو سړی پر یوه بجه رالی تر ګور د اخرنۍ روان دی وایي زه د مولوي صاحب یار یم یا مې چاندا ورکړې وله یا مې غالۍ راوړې وې یا د میاشتې څه خاورې ورکوم څه زار ورکوم پر دا مولوي صاحب دې لعنت سي ستا پر هغه ستا پر فکر دې لعنت سي هېڅ ملک و خان نه چلېږي ملکي و خاني به د باندې چلوه زه به خپله ملایي د باندې چلوم زه ملا یم ته به خپله خاني و ملکي و هغه 3 روپۍ د باندې چلوې مسجد کې اجازه نشته یو سړی را روان پیغمبر صلی مبارک خطبه وایي دی ناوخته را روان دی تر دا خلکو پښې اړوي د کله کله یو سپین ږیری سړی راشي مسافر یې هغه ته څه نه ووایم دا ځان ته چې لږ ښه په یو کیسه مې څه وایي هغه نه پرېږدم برېتور چې ځان ته وایي هغه نه پرېږدم خوا به دی جمعه پرېږدې ماجد بیل ورکوي هغه پرېږدې جره راکړه ګرده مې در بخښلي دي زاړه هم در کوم والله د 10 کالو په یوه واره درکړه په یوه واره خبرې به نه سره جوړوو وارې مې د ملایانو څه سپي جوړ کړي دي بیا مې خادمانو غلامان جن جوړ کړي دي او بیا به ستا خبرې چلېږي الله او رسول به شاته غورځوو نشي کېدلی مرګ غواړو مرګ خو دا خبره نه غواړو نو یو سړی ناوخته رالی چې رالی تر خلکو پښې راړوي پیغمبر صلی ته فرمایي کښېنه دغه ځای کښېنه یواره خو ناوخته را روان یې او بیا خلکو ته اذیت ورکوې تکلیف ورکوې پر دغه ځای کښېنه راځې به نه که رښتیا ته د جمعې شوقي وې ته به وختي راغلی وایې دا بیا څه معنا ده چې پر طبیعت باندې را روان یې زما اکثره مقتدیان دلته نږدې چې اوسېږي هغه پر طبیعت راځي په دروازه کې ولاړ څوک موبایلان کوي څوک کمنټونه کوي څوک څه کوي څوک څه کوي عجبه خبره ده سبحان الله الله اکبر زما داسې مې یادېږي چې دا لارو کیسه چې سره اسانو د قنداره به ځوانان رالو موټر به کرایه کوي پر بارډر به ودروي بیا بل موټر کرایه کوي د باندې ورته ولاړو د جمعې لمونځ به وکړي بېرته به ولاړو و یو سړی د قنداره راغلی دی او ته دلته دغه تنګې ګلۍ څه راغلی او بیا خر کېږي ریز در ګرځو
بیا به دوی ماته کنداریانو ډېر صفتونه کوي او د کنداریانو صفتونه کوم دا نور ما ته رامخته کړي زه کیسې درته وکړم او اوس هم د ماجت روپۍ وړي دي غوړانه دي څه داسې او بیا داسې مې یادېږي چې یو سړی به د کابل څخه د جمعې لمانځه له راتلی بیا به یې ملا وایه مولوي صاحب درواغ دي شروع کړو درواغ وایم پر دروغجن د الله لعنت دی هغه جهنمي دی نو زه پر ځان لعنت و جهنم پېرزو کړمه خبرې به نه سره جوړوو خیال کوئ خیال ناوخته رالی شاته کښېنه وختي رالی په اول دا ستا حق دی دا حق ما نه دی در کړی دا حق ما نه دی در څخه اخیستی الله در کړی دی الله در څخه اخیستی دی نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي که یو سړی درې جمعې لمانځه ته حاضر نه سو دا څه شی دی دا منافق دی منافق الله د ده پر زړه باندې سټیمپ ور ولګوي مهر ولګوي ولاړ شي په غافلانو کې شمار سي الله دې موږ ته جمعه را نصیب کړي الله پاک دې موږ ته د جمعې عبادت را نصیب کړي الله پاک دې موږ ته هغه جمعه را نصیب کړي چې الله پر راضي کېږي هغه جمعه دې الله را نصیب کړي چې په هغه زما او ستا ګناوې تویېږي او هغه جمعه دې الله را نصیب کړي چې هغه زما او ستا د جنت سبب وګرځوي ختمه شوه دا خبره بله خبره دا ده عزیزان خبره دا ده چې زه خو اوس دا ځای ته راورسېدلم چې له خپلې کمرې هم نسم راوتلی د بدامنۍ د وجې نه د داسې چې موږ خلک دومره راشي چا څه مسله هېڅ حیثیت هغه لوی رب په ما خبر دی تینه یې سره خبر د مثقال ذرتین حیثیت نه لرم نه په ملایي نه په مسلمانۍ نه په پښتونوالي هېڅ شی نه لرم بس یو پرده ده الله اچولې ده که څوک زما صفت کوي هغه د الله د پردې صفت کوي زما صفت نه دی نو خلک ځي و راځي پوښتنې هم کوي مسلې یې هم وي معاملې یې هم وي نو یوه زنانه راله بل ورځ چې راله مولوي صاحب ستا سره ملاقات کول غواړم یوه خو راله دا اوس کې هغه مولوي صاحب پنجابۍ وه چې مولوي صاحب زما خاوند یو کال کېږي چا پورته کړی دی زیارت ته سره روان بویه دی د ځان سره یو کال کېږي نو بیا یو هفته قدر لا ټلیفون ملفون سره کېدی بیا هفته بعد ټلیفون راوکول هغه مړ سو اوس یې استخاره راله راوکړه زړه مې نه مني چې دی به مړي بویه دی دا کوچنی ماشوم بچی امور سره څه چم وکړم زه فوجي یم زه جج یم زه قاضي یم زه د دروغو وزیر د دروغ زنانه دي وزیران زه هغه یم د سکرټریټ هغه پلرونه د ځانو جوړ کړي دي زه شی ماجت ملا څه حیثیت لري ګرځه یو دا خبره ده نوراني ماجت لري سیده نوراني ماجت لري نو زه څه درته وایم ما خوري پر ملایانو پر پیرانو مه ګرځه زر زر روپۍ به در څه واخلې زه د استخارې لمونځ درله کوم یو وخت یو سړی راغلی دی نه دی کوږ وړ شی ولو نو د یوه خاندانو بل خاندان ته د غوښت چې زه نکاح ورسره وکړم دی پښتنو کې واده غوښت دی پښتون نه و نو ولته به زما دپاره استخاره وکړه ما چې سوچ وکړې استخاره خو به کوې مال صحیح سبا راسه په دا سبا چې رالی نو بیا مې پر هغه ځای زه ناست وم مولوي صاحب استخاره څنګه سوه ما هلته به داسې وکړې ما په ویښه ستا استخاره وکړه ستی خو عقلونه داسې دی پخوا د ښځې عقل په پنده کې دی ستی د راغله تباه ده ما ورته ما خو نو په ویښه ستا دپاره استخاره وکړه ښه ښه څنګه څو ما هلته په خپل خاندان کې وغواړي په خپل خاندان کې مې وغواړې د یو ډېر غټ خاندان ته مرکه جوړه کړې وه ستا مخ وګوره ستا جوله وګوره ستا خبرې وګوره او هغه وګوره ما هلته به مهرباني وکړې چشمه وکړې ولا که ستا دپاره زه اودس کولی سم پر رستا اړخ پرې وتلی سم بیا به خدای پاکه په ما یې په خوب هېڅ خوب موب نشته خوب موب نشته درواغ به نه سره جوړو ماله هغه به دی ولاړه نو دې زنانې هم راته ویل ته زما دپاره استخاره وکړه مال خوري هېڅ نه درته وایم د الله رسول د سړی رالی ول زما زوی ظالمانو را ثبوت دی بیا د الله رسول ورته وکړه ته او ستا کور والا دی لا حول ولا قوت الا بالله ډېر وایي بس لا حول ولا قوت الا بالله ډېر وایي ډېر بیا الله پاک هغه راوستی هغه بچی رالی جوړ روغ رالی سره ده هغه چې ظالمانو کم مال و هغه یې لا راوړی مال دغه تورې وایه بس په دې کې د الله رسول فرمایي زه هېڅ نه درته وایم که ژوندی و الله بې راولي که نه و الله دې جنت ور نصیب کړي زه څه چم وکړم ته یې ماته سر خلاص کړه بله زنانه راغلې وه زما اصل مقصد دا دی زنانې راته ویلې مولوي صاحب زه راواده سوم زه دا خبرې چې کومه نو هغه لوی رب دې ما ته جهنم راکړه به شهرت غواړم ډېر سپي سته هغه بیا غلط ګمانونه فکرونه کوي چې مولوي صاحب الله دې جهنم راکړم که زه شهرت غواړم
که زه ستا عزت د ځان عزت د معاشرې عزت د پښتنو عزت غواړم الله دې اجرونه راکړي الله دې ماته اجرونه راکړي نو دې راته ویلې مولوي صاحب چې زما واده وسو زما خاوند ما ته ویلې پر ما میاشتو دوې به تېرې سوي پر ما په 3 طلاق یې که د پلار کره ولاړې یا ستا مور پلار ستا کره راغی یا تا خبرې ورسره وکړي پر ما په 3 طلاق دا مې 5م 6م کال دی مور مې هم ژوندی ده بابا مې هم ژوندی دی او ورونه هم لرم خویندې هم لرم په دا 5 کاله نه ماله زما مور راغلی ده نه ماله زما پلار راغلی دی نه زه مور له تللی یم نه پلار له تللی یم بس ته راته وایه مولوي صاحب دا اوس موږ څه ګناه کړې ده دا اوس چیش دی نو تا ګناه نه ده کړې ستا خاوند ظالم دی جهنمی دی جهنمی ولې داسې کوي ولې ظلم کوي ګوره یو سړی وایي زما ښځه ده زه باور نور باندې لرم ډېرې ښځې د پلرو کره ولاړې سي د هغه بعد بیا دا ازادي پر بازار هم ګرځي پر شاپینګ سینټر هم ګرځي پر پیرانو هم ګرځي پر کوټګرانو هم ګرځي پر جادوګرانو هم ګرځي پر ساحرانو هم ګرځي لرې قریب دی پر هغو هم ګرځي هغه سیلیانو هم ګرځي او خاوند په خبر نه خاوند په خبر نه اوس یو خاوند وایي یاره زه باور نه لرم زما پر ښځه باندې دا ما لیدلې ده یا ما اورېدلې دي چې یا دا ګرځې ده یا دې څه کول یا څه کول نو دا ورته وایي چې ښځې پرېږدم دې نه طلاق تورې مه وایه طلاق تورې مه وایه پرېږدم دې نه که ستا بابا د لې درله راځي پر دواړو سترګو زما میلمه که ستا ادې درله راځي زما میلمنه که ستا خور درله راځي زما میلمنه او که ستا ورور راځي زما میلمه بالکل ملاقات ورسره وکړه او که ته دا خبره کوې چې نه دې دی تاله راځي او نه به ته چیش کوې نه به ته هلته ورځې نو ښه د دې څه چیش جوړ شو دې ته خاوند ویل جایز دی دې ته مسلمان ویل جایز دی ولې دا خلک ولې ظلم کوي آخر به دا پښتانه کله سر خلاصوي او جاهلانو کله به سر خلاصوي کله به سر خلاصوي ولې دا بجیل پر لار روان یاست ولې الله او رسول نه پېژنئ ولې رواج در باندې غالب دی ولې رسم در باندې غالب دی ظالمانو ستا لور به سبا واده شي ستا خور به سبا واده شي د هغې سره دا سلوک وشي بیا څه چم کوي یا خو دا هغه وایي دا ډېر بد خلک دی دې خور ته زه څه جواب ورکړم ته یې ما ته ووایاست زه و دې خور ته څه جواب ورکړم زه بله لار لرم د دې څه علاوه چې زه نه ورباندې وګایږم بیا داسې بېوقوفه سپي سته هغوی مولوي صاحب ټالو نه یو ښځه راغله نو دې حال ولې وایه بېوقوفه ستا د خرطوبۍ حال ما نه دی ویلی دا پلانی ډېر غټ خر دی دا زه تا ته د دې حالات د دې معاشرې خبره کوم چې زموږ معاشره د دې خبرو سره مخامخ ده د الله رسول فرمایي لعنت دې پر هغه چای چې زوی و پلار سره جلا کړي او ورور سره جلا کړي لعنت دې پر هغه چای چې لور او مور سره جلا کړي لکه دغه سړي چې سره جلا کړي دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وا حضرت علی کرم الله وجهه ته 2 غلامان ورکو دواړه ورونه وو بل ورځ حضرت علی کرم الله وجهه یو غلام ستا بل نسته پیغمبر سره ته ویل علی هغه بل غلام چیرې دی او یا رسول الله خو ما خرڅ ولا څه دا دې څنګه کار وکړ فورا دا بیا چې دغه فسخه کا دا 2 ورونه مسره جلا کوه کې خرڅې یو ځای خرڅ کا او کې پرېږدې نو یو ځای پرېږد ګوره کافرانو غلامانو د الله رسول فرمایل څه وکئ تاسو به دا نه کوئ چې راولاړ سئ 2 ورونه سره جلا کوي حضرت علی کرم الله وجهه فرمای عبدالله ابن مسعود فرمای پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله غلامان رالو کافران په جنگ کې ونیول سو زوی و مور بو زوی و پلار بو ورور بو خور بو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به فرمایل چې دا چاته به ورکول دا نه کول چې دا زوی به یو چاته ورکي پلار به بل چاته دواړه یو ځای ورکول سره جلا کوي استما محمد رسول الله کافران نصر جلا کول او تر ولاړېږي دا ادې دا بابا دا ورور او دا خور سره جلا کوي ولې جلا کوي و دا ته به څوک نصیحت کوي اشه وستا 3 طلاق هم اخیستې د جهان بېوقوفه یې خو داسې خبرې نه دي دا چې سلاسن تورې مې ووایه سلاسن څه معنا ولاکه سلاسن څه معنا لري هس ما داسې په 3 طلاق ورته ویلي وو قسم دی که سلفیان در برابره کړي 15 واره دې ورته ویلي دي 15 واره دې 3 طلاق ورته ویلي دي اسه وڅه چم کوي که سړی غواړي چې اوس ما 3 طلاق اخیستې دي
اوس دا کور والا ما بنده کړی زه څه چم وکړم یا مال راسه یا ولاړ د خپل مسجد مولوي صاحب له ورته لاره راورشئ هغه به یو لاره در ورشئ هغه به بیا هغه اختیار کړي بیا به یو طلاق راسي دوه به در پاتې سي بیا به ښځه چې د هغه ځي و راځي بیا به مشکل نه وي اوس عزیزانو دا معمولي ظلم دی دا کښنی ظلم دی د الله رسول دا لا فرمایل چې دا حیوان دی بچی ورسره دا به نه چنجلا کوي نه به جلا کوي قطعا به نه کوي نو چیرې مسلمان چیرې یو خور چیرې یو لور چیرې یو ادې چیرې یو بابا الله دې معاشرې ته هدایت وکړي الله دې اول ما ته هدایت وکړي ټولو پښتنو ته دې الله هدایت وکړي الله دې د خپل عذاب وساتي الله دې د خپل غضب وساتي الله دې ویل اورېدل قبول منظور وکړي الله دې خپل احکامات د محمد رسول الله مبارک طریقې را نصیب کړي الله دې پر دغه تورو موږ ته مرګ را نصیب کړي چې موږ مرو دا وایي لا اله الا الله محمد رسول الله